د حکومت د مخالفو ګوندونو ائتلاف نن د جمهور رئیس حامد کرزي د سیاسي ګوندونو د مشرانو او استازو په ګډون د انتخاباتو د کمیسیون د راتلونکي رئیس د ټاکلو په مخه د مشورتي غونډې په غندلو ورسره مقاطعه اعلان کړه. دوی خبرداری ورکړی چې دا ډول یوازې په خپل سر عمل هیواد د کړکیچ او ویجاړتیا سره مخامخ کولی شي. د ائتلاف د ګوندونو د همکارۍ شورا چې د یوویشت سیاسي ګوندونو ائتلاف دی نن د یوه خبري کنفرانس په ترڅ کې پر جمهور رئیس کرزي تور ولګاوه چې انتخاباتو د شکایاتو د یوه خپلواک کمیسیون د رامنځته کولو غوښتنه چې د خلکو او مخالفو ګوندونو غوښتنه ده له پامه غورځولې او له همدې کبله یې په نننۍ غونډه کې چې یوه مشورتي غونډه هم وه برخه وانخیسته. موږ د دې اطمینان نه لرو چې جمهور رئیس د سیاسي احزابو مشورو او ویناو ته په درنه سترګه وګوري، نو په همدې علت په ار کې نننۍ ناسته مو غیر قانوني اعلان کړه او په ګډون باندې مو تحریم ولګاوه. دوی ویل راتلونکو انتخاباتو ته د یوه کال نه کمه موده پاتې ده، خو تر اوسه پورې د عادلانه او رڼو انتخاباتو دپاره کوم هیڅ ډول اړین ګام نه دی پورته شوی. په همدې تړاو قدرمنو لیدونکو، د دې مسلې د دواړو اړخونو د سپړلو او څېړلو دپاره مهمه ده چې د مخالفو ګوندونو د ائتلاف د مقاطعې په تړاو د افغانستان د حکومت غبرګون هم واورو. خوشحاله یو چې اوس په خپرونه کې د افغانستان د جمهوري ریاست د مطبوعاتو د ریاست څخه د ویان مرستیاله محترمه عادله راز له ځانه سره لرو. په خیر راغلی میرمن راز، ډېر خوشحاله یو چې موږ سره یاست. دا په اوسني حساس وخت کې حساسه موضوع ده چې باید سپیناوی یې وشي. پوښتنه دا ده په دې اړه د حکومت دریز څه دی؟ سلامونه شایسته جانې، تاسې او ما خوشحاله اوسئ. څنګه چې تاسې هم خبر یاست، نن یو مشورتي غونډه وه په ار کې چې د جمهور رئیس حامد کرزي په مشرۍ، او په دې غونډه کې زموږ جهادي مشران، د جمهوري ریاست مرستیالان، د ملي شورا د دوه مجلسو څخه د هغوی رئیسان، د مدني ټولنې غړي، او همدارنګه د سیاسي ګوندونو او د سیاسي اپوزیسیون مشران هم راغلي شوي وو. او په دې مشورتي غونډه کې هدف دا و چې د راتلونکي انتخاباتو پر بهیر او همدارنګه د خپلواک کمیسیون د نوي رئیس د ټاکنې په اړه باندې بحث او خبرې وشي. نو که څنګه چې تاسې خبرې وکړې، په دې مشورتي غونډه کې داسې یو تصمیم ونیول شو چې د نوي رئیس د خپلواک کمیسیون نوي رئیس به پاسله هغه نه تعین کېږي کله چې یو لړ پړاوونه سرته ورسوي. بالکل میرمن راز، یوه مهمه مسله د مخالفو ګوندونو د ائتلاف غبرګون ده او رد کونه ده او مقاطعه ده چې په دې غونډه کې برخه نه واخیسته. په دې اړه که یو څه ووایاست، اصلي ستونزه د شکایتونو د کمیسیون د جوړېدو په سر راولاړه شوې ده. د دې علت څه و چې دا غوښتنه تر یوه حده چې خلک هم غوښتونکي دي پر ځای نه ده شوې؟ څنګه چې مخکې مو یادونه وکړه، دا غونډه چې وایي مشورتي غونډه وه، او په دې غونډه کې د افغانستان دولت همیشه غوښتلي دي چې د هر جانب څخه د مختلفو آوازونو اپوزیسیون وي، او که د ملت هر غړی وي په هغه کې خپل غږ په ازادانه توګه ورسوي، او داسې تصمیم ونیول شي چې د هغوی غوښتنه پکې وي. نو په دې اساس باندې څنګه چې ما یادونه وکړله، دې غونډه کې مختلف مشران او رابلل شوي او د اپوزیسیون مشران هم رابلل شوي وو، تر څو چې هر هغه تصمیم چې نیول کېږي د هغوی په رضایت باندې هم وسي. او تصمیم هم چې ونیول شو، په دې باندې ونیول شو چې پس له دې نه چې د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د انتخاباتو قانون، او همدارنګه د انتخاباتو د خپلواک کمیسیون د تشکیل او صلاحیتونو قانون چې د پارلمان او د مشرانو لخوا د ولسي شورا څخه تصویب شي، د هغه تصویب د څنګه کې به د داسې تصمیم نیول کېږي چې نوی رئیس ډېره مننه کوو تاسو نه میرمن عادله راز. کور مو ودان، خپل وخت مو موږ سره شریک کړ. بریالی اوسئ. قدرمنو لیدونکو، راځي دا مسله د خبرونې ګران میلمه جانداد سپینغر صاحب سره چې د افغانستان د آزاد او عادلانه انتخاباتو د ټولنې رئیس دی او په دې برخه کې یو بې طرفه دریز واحد ولري وڅېړو. په خیر راغلی سپینغر صاحب، ستړي مشي. تاسو دا وروستۍ کړکېچ څنګه څېړئ؟ وروستۍ غونډه خو هم د مشورې دپاره جوړه شوې. آیا د دوی مقاطعه پر ځای وه؟ د حکومت غبرګون هم بالکل داسې قطعي او واضحه نه و لکه څنګه چې تاسو د میرمن راز خبرې واورېدې. مهرباني وکړئ.
په مننه سره د غونډې نه مخکې مونږ مدني ټولنې هم د اندېښنه درلوده چې ګوندې کېدای شي رئیس د جمهور د یو غیر قانوني لارې نه تلاش وکړي چې د رئیس د کمیسیون د انتخاباتو وټاکي او یو داسې میکانیزم باندې تاکید وکړي چې هغه په د مدني ټولنې د غوښتنو سره برابر نه وي. خو خوشبختانه کله چې د مجلس پایلې راغلي تاکید په همدې وشو چې هغه میکانیزم چې په قانون د تشکیل او صلاحیت د کمیسیون کې موجود دی او په پارلمان کې دی او هغه میکانیزم د مدني ټولنې او سیاسي ګوندونو لخوا وړاندې شوی و، دغه تعینات د هغې قانون د مخې نه او د همغې میکانیزم د مه وشي، نو دا د پرېکړې نه مونږ راضي یو، خو اندېښنې همغسې چې سیاسي ګوندونو سره وي مونږ سره مخکې اندېښنې وي. یعنی ستاسو په نظر دغه مقاطعه پر ځای وه او که نه؟ دا یو بله پوښتنه. په دې وخت کې د حکومت سره د ولسي جرګې د همکارۍ او د وخت د حساسیت او ارزښت هم په نظر کې نیولو سره، البته ولسي جرګې تر اوسه پورې د انتخاباتو د قانون په منظورۍ وخت لګولی دی، ستاسو ارزونه په دې برخه کې؟ زه فکر کوم چې هر مشوره ضرور ده چې سړی پکې شرکت وکړي، او خو په مشوره په دې معنی نه ده چې سړی هر څه ومني د رئیس د جمهور یا د حکومت. اوس خوشبختانه کومه پریکړه چې وشوه هغه پریکړه کاملا د مدني ټولنې د غوښتنو سره برابره وه، ځکه زموږ تاکید هم دا دی چې قانون د تشکیل و صلاحیت باید زر تصویب شي او په هغه کې چې کوم معیارونه دي د کمیسیون د انتخاباتو د بېطرفۍ او مسلکي والي دپاره، د همغې د مخې نه باید د کمیسیون تشکیلات او تعینات وشي. اوس غټ مسؤلیت د دې غونډې نه وروسته هم په غونډه کې هم رئیس جمهور دا مسؤلیت د دواړو مجلسینو رئیسانو ته راجې که د ملي شورا وغونې وغوښته چې ډېر زر دا قانون باید تصویب شي او راشي توشي ته، تر څو د توشي نه وروسته د دې قانون په اساس باندې تعینات د کمیسیون وشي. بالکل، دغه ټول ارګانونه باید په ګډه سره، خو زموږ د مدني ټولنې بالکل بله پوښتنه، ټول په دې باور دي چې په داسې حال کې چې د افغانستان څخه د بهرانیانو د وتلو نیټه رانږدې کیږي، یووالي ته هم باید پوره پام وساتل شي، ځکه د ګڼ شمېر رپوټونو په بنسټ چې تاسو به هم اورېدلي وي، له همدې درزونو او تفرقې زیان رسوونکي عناصر چې ګاونډیان هم پکې شامل دي ناوړه ګټه پورته کولی شي. ستاسې په نظر افغانان به څونه وکړی شي چې د خپلو شخصي او ګوندي ګټو نه تیر شي، دا ګټې یوې خواته پرېږدي او دا سیاسي لوبې پرېږدي، او د کمیسیون دپاره د یو مشر په ټاکلو دغه انتخابات په ګډه سرته ورسوي؟ زه فکر کوم د غونډې نه مخکې، نن غونډې نه مخکې ما مخکې ویل چې اندېښنې موجود وي، هم مدني ټولنې سره هم سیاسي ګوندونو سره. خو اوس دا کومه فیصله چې شوې ده، زه مطمئن یم، ځکه د سیاسي ګوندونو هم دا غوښتنه وه او د مدني ټولنو هم، که دغه فیصله په صادقانه توګه تطبیق شي او کمیسیون رئیس او آزاد د قانون د مخې نه وټاکل شي، مخصوصا په هغه معیارونو په اساس باندې چې مدني ټولنې او سیاسي ګوندونو وړاندیز کړی، دا خپله به د دغه اتفاق نښه وي. او که کله د تعینات همدغه مشترکو غوښتنو په اساس باندې وشي، طبیعي ده چې راتلونکې پروسه د انتخاباتو کې به هم وحدت موجود وي، هم د اپوزیسیون او هم د حاکم ډلې ترمنځ او هم د مدني ټولنې ترمنځ. خو دا ډیره مهمه ده چې مونږ هغه تیاریانې چې نیسو د انتخاباتو دپاره دا په ګډه ونیسو، په دې کې د ټولو طرفینو غوښتنو او هغه مشروع غوښتنو ته غاړه کیږدو، نو دا به مونږ ته دا توانایي راکړي چې متفقاً انتخاباتو ته لاړ شو، انتخابات کامیاب. سپین غر صاحب، تاسو نه ډېره زیاته مننه کوو. کور مو ودان، تل بریالي اوسئ.